ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور له کومې ځمکې چې تپ خېږي پرې باران وي ضرور مننه ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور له کومې ځمکې چې تپ خېږي پرې باران وي ضرور او زه مې خاپونه قدمونو پسې نه ورانوم زه مې خاپونه قدمونو پسې نه ورانوم محتاج پلرونو ته په لاره یتیمان وي ضرور چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري زمونږ ایمان زمونږ د سترګو له کنجونو ښکاري وایي چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري زمونږ ایمان زمونږ د سترګو له کنجونو ښکاري زما غربت زما په زړه کې ته بې ست راکړلې زما غربت زما له سترګو ته بې ست راکړلې زما غربت زما په زړه کې ته بې ست راکړلې زما حیا زما د کور له دیوالونو ښکاري زما غربت زما په زړه کې ته بې ست راکړلې زما حیا زما د کور له دیوالونو ښکاري اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي سړی په ورکو پسې خود اعلان ته ودرېږي اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي سړی په ورکو پسې خود اعلان ته ودرېږي اسمان د ځمکې د اوبو په نزاکت پوهېږي اسمان د ځمکې د اوبو په نزاکت پوهېږي ژړا چې ما ته راشي خپله باران ودرېږي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي لکه مرغان خپلې وزرې له باران ټولوي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي لکه مرغان خپلې وزرې له باران ټولوي له خدایه جار شمه شکونه مې له زړه وباسي له خدایه جار شمه شکونه مې له زړه وباسي زما د کور خزلې ټول راته طوفان ټولوي ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ځمکه مې پښو لاندې ولاړه د اسمان روان دی څه کیفیت والا بیتونه دي دا بیتونه واورئ ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ځمکه مې پښو لاندې ولاړه ده اسمان روان دی زما د سترګو د کنجونو نسوګ وغورځېدو زما د سترګو د کنجونو نسوګ وغورځېدو زما په خیال چې کوم قیدي دی له زندان روان دی د لوی لایزال رب په سپېڅلې ډرامه چې بخښونکی او مهربانه ذات دی د ورک ستوري ادبي خپرونې قدرمندو کتونکو په سلامونو مو هرکلی کوم په دې هیله چې روغ جوړ د صحت او عافیت جامې به مو پر تن وي کتونکو دا د نن راسره په ورک ستوري ادبي خپرونه کې شهاب ارمان صاحب یو ځل بیا مېلمه دی نن راغلي وو له ده څخه به څه خوندوره شاعري ریکارډ کوو نو ارمان صاحب ته اوس په خپرونه کې ښه راغلاست ورکلی وایم ستړی مه شي هر کله راشي ملګرو ډېره غوښتنه کوي چې د ارمان صاحب شاعري ډېره ښه ده ډېره خوږه لګېږي نو د ملګرو بار بار غوښتنه وه نو موږ هم دې ته مجبوره شو چې راغلو یوه ناسته وکړو نو چې راغلې ډېره زیاته مننه ډېره مننه ملکزی صاحب سلامت اوسې الله مو راوله او بیا هم ډېره مننه کوم چې خپرونه کې درسره یم ډېره زیاته او ستاسو صفي لیدونکو ته ټولو ملګرو ته ټولو ته سلام احترام او مینه وړاندې کوم ډېره زیاته مننه قدرمن ارمان صاحب ستا شاعري ډېره خوندوره او ډېره داسې په زړه ډېره ښه لګېږي زه خو یم چې نور خبرې نه کوو راځو مسلسل تاسو نه څه شاعري اورو ډېر مزه به وکړي مننه ملکزی صاحب اول به څو بیته ووایم وایي اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي سړی په ورکو پسې خود اعلان ته ودرېږي اخر به ستا سترګې زما ارمان ته ودرېږي سړی په ورکو پسې خود اعلان ته ودرېږي اسمان د ځمکې د اوبو په نزاکت پوهېږي اسمان د ځمکې د اوبو په نزاکت پوهېږي ژړا چې ما ته راشي خپله باران ودرېږي اسمان د ځمکې د اوبو په نزاکت پوهېږي ژړا چې ما ته راشي خپله باران ودرېږي او غزل داسې ده چې ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور
له کومې ځمکې چې تپ خېږي پرې باران وي ضرور واه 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 مننه ستا د بېلتون نه پس به تا پسې ارمان وي ضرور له کومې ځمکې چې تپ خېږي پرې باران وي ضرور او زه مې خاپونه قدمونو پسې نه ورانوم زه مې خاپونه قدمونو پسې نه ورانوم محتاج په لرونو ته په لاره یتیمان وي ضرور زه مې خاپونه قدمونو پسې نه ورانوم محتاج په لرونو ته په لاره یتیمان وي ضرور او پوره یقین مې دی چې رزق اسماني را رسي پوره یقین مې دی چې رزق اسماني را رسي شریک په یو کاسه کې ما سره مرغان وي ضرور او ته به روانه شې خو مخ به راته نه اړوي ته به روانه شې خو مخ به راته نه اړوي او زما سیوری به په ما باندې تاوان وي ضرور او باید داسې دی اخري چې له تا نه پس مې ټولې هیلې وي په ټوکو حساب له تا نه پس مې ټولې هیلې وي په ټوکو حساب اختر د لوبو په شیانو ماشومان وي ضرور مننه وی ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي لکه مرغان خپلې وزرې له باران ټولوي ستا د لیدو نه پس مې سترګې داسې ځان ټولوي لکه مرغان خپلې وزرې له باران ټولوي له خدایه جار شمه شکونه مې له زړه وباسي له خدایه جار شمه شکونه مې له زړه وباسي زما د کور خزلې ټول راته طوفان ټولوي دا بیت بیا ورو ارمان صاحب مننه وي له خدایه جار شمه شکونه مې له زړه وباسي زما د کور خزلې ټول راته طوفان ټولوي د محبت په ژوند مو تورې خاورې واوښتلې د محبت په ژوند مو تورې خاورې واوښتلې د لاس خطونه د ډیران کې ماشومان ټولوي د محبت په ژوند مو تورې خاورې واوښتلې د لاس خطونه د ډیران کې ماشومان ټولوي او په ځمکه نه ګوري یو بل ته له یو بل خفه وي په ځمکه نه ګوري یو بل ته له یو بل خفه دي په دیوالونو کې ځانونه تصویران ټولوي مننه وي د جوارګر ګوتو کې پاتې آخري پره یم د جوارګر ګوتو کې پاتې آخري پره یم یا به مې بیلي یا به ما باندې میدان ټولوي مننه د جوارګر ګوتو کې پاتې آخري پره یم یا به مې بیلي یا به ما باندې میدان ټولوي او دغه داسې ده چې ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ځمکه مې پښو لاندې ولاړه د اسمان روان دی څه کیفیت والا بیتونه دي دا بیتونه واورئ ستا د هجران نه پس زما داسې ګزران روان دی ځمکه مې پښو لاندې ولاړه د اسمان روان دی زما د سترګو د کنجونو نه څوک وغورځېدو زما د سترګو د کنجونو نه څوک وغورځېدو زما په خیال چې کوم قیدي دی له زندان روان دی رڼا د ژوند مې د یو چا په امیدو تړلې رڼا د ژوند مې د یو چا په امیدو تړلې سیوری د ځان خو مې د لمر په اطمینان روان دی رڼا د ژوند مې د یو چا په امیدو تړلې سیوری د ځان خو مې د لمر په اطمینان روان دی زړه کې مې یو څه وي په خوله باندې مې بل څه راشي زړه کې مې یو څه وي په خوله باندې مې بل څه راشي اور لګېدلی یو ځای دود د بل مکان روان دی مننه زړه کې مې یو څه وي په خوله باندې مې بل څه راشي اور لګېدلی یو ځای دود د بل مکان روان دی په ارادو مو د غربت لاسونه کلک تړلي په ایمانونو مو د غرور رقم ګمان روان دی او غزل داسې ده چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري زمونږ ایمان زمونږ د سترګو له کنجونو ښکاري وایي چې نه ژړا مو په نظر او نه له زړونو ښکاري زمونږ ایمان زمونږ د سترګو له کنجونو ښکاري زما غربت زما په زړه کې ته بې ست راکړلې زما غربت زما له سترګو ته بې ست راکړلې
زما غربت زما په زړه کې آها تو بې ستره کړلې زما حیا زما د کور له دیوالونو ښکاري ای هی زما غربت زما په زړه کې تو بې ستره کړلې ها ها زما حیا زما د کور له دیوالونو ښکاري ته دې پړونه مخ ته ښکته کړې خو باد یوسي ای هی ته دې پړونه مخ ته ښکته کړې خو بعد یو څه خو باد یوسي د خدای خلقت خو د هغې د قدرتونو ښکاري ای هی ډېر خرمن سبا او ما ته افسوس بیرته په خپلې حوالې راغللو ما ته افسوس بیرته په خپلې حوالې راغللو په خپلې حوالې راغللو زما په سیوري پل زما د قدمونو ښکاري ای هی ای هی او ستا د بېلتون نه پس په کوم لور چې مې پښې ګرځي ای هی ستا د بېلتون نه پس په کوم لور چې مې پښې ګرځي دا مې قبول کړه چې دنیا په معجزې ګرځي ای هی واه واه ستا د بېلتون نه پس په کوم لور چې مې پښې ګرځي دا مې قبول کړه چې دنیا په معجزې ګرځي واه واه او خلک زما په زړه کې تا ولې زغمی نشي ای هی خلک زما په زړه کې تا ولې زغمی نشي خلک زما په زړه کې تا ولې زغمی نشي ستا خو ضرور چې د وجود په حوالې ګرځي ای هی واه واه کوټه مې ساسي په نري نري باران باندې کوټه مې ساسي په نري نري باران کوټه مې ساسي په نري نري باران باندې سترګې مې هر چا نه په خوا مې بهانې ګرځي ای هی ای هی مننه نوکان د ګوتو مې ژوندي در پسې وخوړل نوکان د ګوتو مې ژوندي در پسې وخوړل ژوندی ارمان چې مې په زړه کې در پسې ګرځي واه واه او ګلاب مې لاس کې وي خو فکر مې وي ستا لاس دی ګلاب مې لاس کې وي خو فکر مې وي ستا لاس دی د محبت ساړه په ما کې په جذبې ګرځي واه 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 او داسې دي چې ستا د بېلتون نه پس مې خیال داسې مکان ته وي ستا د بېلتون نه پس مې خیال داسې مکان ته وي خیال داسې مکان ته وي چې اسمان ځمکې ته حیران ځمکه اسمان ته واه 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 بیخي نوې شاعري ده ډېر خوندوره شاعري ده ملګری صاحب وایي ستا د بېلتون نه پس مې خیال داسې مکان ته وي واه چې اسمان ځمکې ته حیران ځمکه اسمان ته وي ساګانې ته اخلي خو زه پرې را ژوندی شم ساګانې ته اخلي خو زه پرې را ژوندی شم ساګانې ته اخلي خو زه پرې را ژوندی شم اوبه ګلاب دپاره بیه چې ګلدان ته وي ساګانې ته اخلي خو زه پرې را ژوندی شم اوبه ګلاب دپاره بیه چې ګلدان ته وي او د لاس فکر خو مې طالع غربت را وویستې د لاس فکر خو مې طالع غربت را وویستې د کار څیزونه همیشه پراته تاوان ته وي د کار د لاس فکر خو مې طالع غربت را وویستې د کار څیزونه همیشه پراته تاوان ته وي او زه چې په کوم سترګو کې ځای شم ترې وغورځم زه چې په کوم سترګو کې ځای شم ترې وغورځم زه چې په کوم دیوال تکیه شم باران ته وي مننه زه چې په کوم سترګو کې ځای شم ترې وغورځم زه چې په کوم دیوال تکیه شم باران ته وي او اخري باید داسې دی ملکزی صاحب وایي مزاحمت مې د خپل سیوري په تنګ کړی یم مزاحمت مې د خپل سیوري په تنګ کړی یم د چا چې غم نه وي نو غم به یې خپل ځان ته وي د کیفیتي شاعرۍ ته وګوره ډېر خوندور غزلونه مننه او داسې دا به وروستی غزل شهرمان صاحب ستا د بېلتون په حوالې باندې اګاه نه دي ستا د بېلتون په حوالې باندې اګاه نه دي ستا د بېلتون په حوالې باندې اګاه نه دي ښه ده چې سترګې مې اوښتې په بلا نه دي ستا د بېلتون په حوالې باندې اګاه نه دي ښه ده چې سترګې مې اوښتې په بلا نه دي باید داسې دی ملکزی صاحب وایي تا دې چې لاس رانه اخیستی زه هم دومره پوه تا چې د لاس رانه اخیستی زه هم دومره پوه زما لاسونه زما واک کې دي زما نه دي تا چې د لاس رانه اخیستی زه هم دومره پوه زما لاسونه زما واک کې دي زما نه دي په زیارتونو د امید جنډې ولاړې دي زیارتونو د امید جنډې ولاړې دي د امید جنډې ولاړې دي د دې صدۍ خلک ژوندي په خپل ساه نه دي په زیارتونو د امید جنډې ولاړې دي د دې صدۍ خلک ژوندي په خپل ساه نه دي د قدمو مخکې مو پښې په ځمکه پاتې شي د قدمو مخکې مو پښې په ځمکه پاتې شي خو ارادې مو په مرض کې مبتلا نه دي او دا همداسې باید دی چې د چا په لاس کې د میدان اخري پره یم د چا په لاس کې د میدان اخري پره یم داو ته ایښی یم سترګې مې بینا نه دي
دا ورته ایښی یم سترګې مې سترګې وینم. نه دي. واه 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 ډېره زیاته مننه قدرمن ارمان صاحب چې راغلی مونږ ته مو یو ځل بیا وخت راکړه، د وخت راکولو څخه مو ډېره زیاته مننه. ډېره مننه ستاسو نه. نو دا وه د ورک ستوري ادبي خپرونه چې ما نجیب الله ملکزي تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې مونږ ته راکړه اجازه، تر بیا ښه وختونه، ښې چارې، د لوی الله په امان.